سلامونه ملګرو، زه ورور راغیم او تاسو ته د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، دا انټیلوپ کینون دی. انټیلوپ کینون د اریزونا ایالت په شمال کې د ناواهو خلکو پر ځمکه موقعیت لري. د ځمکې له تر ټولو حیرانونکي جوړښتونو څخه دی. دا نرۍ درې چې د سلټ کینون په نوم یادیږي د میلیونونو کلونو په اوږدو کې د ناڅاپي سیلابونو او قوي بادونو له امله جوړه شوې ده. د دې دیوالونه د سرو ډبرو څخه جوړ شوي دي. ډېر نرم او سفیداره ښکاره کیږي، لکه یو هنرمند چې په لاسونو سره دا ځای ته راشلی وي. کله چې د لمر رڼا د تنګو لارو څخه دننه ننوځي او پر دې تنګو دیوالونو باندې رڼا ولګیږي، د نارنجي، سور او زرینو رنګونو څخه یو بېساري منظر جوړوي. دا دره په دوو برخو ویشل شوې ده: پورته انټیلوپ کینون او ښکته انټیلوپ کینون. پورته برخه پراخه او اسانه ده، چیرته چې د لمر وړانګې نیغ لاندې پرېوځي او د جادویي رڼا ستنې جوړوي. دا منظره دومره زړه راښکونکې ده چې داسې احساس کوي لکه رڼا چې سیده له اسمان څخه همدې ځای ته راپرېوځي. ښکته برخه بیا ډېره تنګه او تاو راتاو ده. ځینې وخت انسانان اړ کېږي چې کښته سي یا هم پر ځمکه باندې وسکېږي او بیا دې ځای ته ننوځي. خو د همدې تنګوالي له امله د دیوالونو بڼه او رڼا لا ډېره رازناکه ښکاره کېږي. له علمي پلوه انټیلوپ کینون یوازې د اوبو او هوا د ځواک بیلګه نه ده، بلکې دا هم ښیي چې طبیعت څنګه د ورو خو دوامداره حرکت له لارې هنري شاهکارونه جوړوي. هر ځل چې باراني اوبه دلته بهیږي، د دیوالونو سطحه نوره هم نرمه کوي او بڼه یې بدلیږي. کله چې سیلانیان لومړی ځل دې درې ته ننوځي، یو ځانګړی سکون او یخوالی احساسوي. جګ دیوالونه اسمان پټوي او دننه فضا داسې وي لکه انسان چې بلې نړۍ ته تللی وي. هر څومره چې مخکې ځي، د دیوالونو بڼه او رنګ بدلیږي. کله د څپو په شان ښکاره کیږي، کله د غوړېدلو جامو غوندې، او کله د یو عجیب تونل په څیر ښکاره کیږي. د انټیلوپ کینون تر ټولو ځانګړنه د رڼا وړانګې دي. کله چې لمر د ماسپښین پر مهال پورته سي، د دیوالونو له نرۍ چولو څخه رڼا له دوړو سره یو ځای کیږي او بیا وروسته د شین رنګ، زرین او سور رنګ حیرانونکې ننداره جوړوي. عکاسان د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه دلته ځان رسوي تر څو دا شیبه په کامره کې ثبت کړي، او په همدې خاطر دا ځای د نړۍ له تر ټولو ډېر عکس اخیستونکو څخه شمیرل کیږي. دا دره د ناواهو خلکو لپاره سپیڅلې ده. هغوی دا د ځمکې د روح کور ګڼي. د هغوی لپاره دا یوازې یو طبیعي جوړښت نه دی، بلکې یو ژوندی سمبول دی چې هغوی له خپل کلتور او میراث سره نښلوي. کیدای سي همدا لامل وي چې هر څوک دې ځای ته راځي یو ډول نالیدلې روحاني انرژي احساسوي. انټیلوپ کینون موږ ته دا درس راکوي چې د ځمکې هره ذره د وخت یوه کیسه په خپل ځان کې پټه لري. دا دره یوازې د تیږو دیوال نه دی، بلکې د میلیونونو کلونو د طبیعي قوتونو ژوندی ثبوت دی. هغه قوتونه چې لا هم د بدلون په حالت کې دي، او راتلونکو نسلونو ته به د رمز او ښکلا یو بېساري انځور ورښکاره کړي. ملګرو، خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. که مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او شیر کړئ. زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو الله مل شه. مننه.